ماښامې دي نو د ماښام حوالې سره به یو غزل ویم چې د زړه صبر مې تمام دی استا یادونه دي کافرې د زړه صبر مې تمام دی استا یادونه دي کافرې څه پیکه پیکه ماښام دی استا یادونه دي کافرې چې اوس کم که نس کم زه په یو دوه کې حیرانه چې اوس کم که نس کم زه په یو دوه کې حیرانه د شراب ګوټ حرام دی استا یادونه دي کافرې ستا غمونه رانه واخلي د خمار دپاره نسکم ستا غمونه رانه واخلي د خمار دپاره نسکم بیا مې کړی انتظام دی او ستا یادونه دي کافرې نن د ډېرې خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایږم نن د ډېرې خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایږم رالیږلې د سلام دی او ستا یادونه دي کافرې زه د مینې لیونی یم زه په مینه باندې پایم زه د مینې لیونی یم زه په مینه باندې پایم زما نوم هسې بدنام دی او ستا یادونه دي کافرې نظم یې پیش کړو ډېر زړه پورې یو ملګری راغواړم یقینا چې تاسو به یې ډېر ښه پیژنئ د سوشل میډیا په هغې باندې ډېر زیات خسې دي کړاوونه دي دا ورک لالونه ورک شاعران تاسو ته په دې شیشه مخامخ کوي خو په دغه خپله یو ټپهیي ځای راغواړم چې ملګري فرمایش هم کړی دی په زړه کمزوري نه به زړه وړي په اوږو بار درانه ویښته وړي ګودر نه کله کله اوبه وړي تر غړی ډک منګې دې نه وړي نازکم لایې جول کوي ماته بشینا ډېره مننه راغواړم ښاغلی سید سالار صاحب ته بلنه ورکوم چې موږ سره خپل کلام شریک کړي سید سالار دا ورځې شپې چې په ما نه تېرېږي دا ورځې شپې چې په ما نه تېرېږي ګرانه خبرې په ما څه تېرېږي زیاړ مازدیګر د چنارونو لاندې هغه وختونه ډېر خواږه تېرېږي ما ته غوسه شه خیر دې ومې رټه تل په کمزوري ور خو به تېرېږي ما ته غوسه شه خیر دې ومې رټه تل په کمزوري ور خو به تېرېږي ما له دې سپینه جامه راکه خدایه دا به د چا په زړګي ښه تېرېږي ستا تصور مې داسې زړه کې راشي پاس په هوا لکه مارغه تېرېږي ستا تصور مې داسې زړه کې راشي پاس په هوا لکه مارغه تېرېږي ته د سالار د زړه نه څه خبرې ته د سالار د زړه نه څه خبرې په چپه خوله ستا په کاله تېرېږي تا چې په ژوند زما د مینې نه توبه وویستا جانانه ما هم د خپل نه ستا نامه وویستا ما ټوله شپه ستا د لاس نښو ته کتل سهار شو څه په هنر مې د باران د جړۍ شپه وویستا ما ټوله شپه ستا د لاس نښو ته کتل سهار شو څه په هنر مې د باران د جړۍ شپه وویستا ګناه مو څه ده بس همدا چې پښتانه پیدا یو بسر صاحب ګناه مو څه ده بس همدا چې پښتانه پیدا یو ما یوه چغه ده ټک په دروازه وویستا ګناه مو څه ده بس خدا چې پښتانه پیدا یو ما یوه چغه ده ټک په دروازه وویستا زما جنت جنت وطن ته چا ازار کړی دی چا ظالمانو پښتونخوا پسې خیره وویستا زما جنت جنت وطن ته چا ازار کړی دی چا ظالمانو پښتونخوا پسې خیره وویستا زه چې د کوره د پټو په ځای مکتب ته لاړم زه چې د کوره د پټو په ځای مکتب ته لاړم د کلي خان را باندې بیا خپله غوسه وویستا چې یو ځای نشو نو ورکېږو پښتنو ملګرو د ملکن د سر مې دغه یو ټپه وویستا مور مې ویل ښه ده چې راغی بېقراره ومه
ستا یو راتګ مې د زړګي نه اندېښنه وویستا سالاره ما چرته په ډکه خوله خندلې نه دي نیستی زما د ارمانونو جنازه وویستا سالاره ما چرته په ډکه خوله خندلې نه دي نیستی زما د ارمانونو جنازه وویستا دا یو غزل دی په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی او دا بعضې خلک به مونږ ځان ساتي قسم دی په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی او دا بعضې خلک به مونږ ځان ساتي قسم دی دا خلک به دې وخوري خپل سبق وایه بچیا دا خلک به دې وخوري خپل سبق وایه بچیا دا خلک په لستوڼو کې ماران ساتي قسم دی دا خلق به دې وخوري خپل سبق وایه بچیا دا خلق په لستوڼو کې ماران ساتي قسم دی شډله پښتنه ده خو په دې ادا مې وجني د سرو شونډو د پاسه سور پیزوان ساتي قسم دی حمزولو ته ووې په پښتون اشنا مین یم حجره رباب منګي خواږه یاران ساتي قسم دی حمزولو ته ووې په پښتون اشنا مین یم حجره رباب منګي خواږه یاران ساتي قسم دی دا چاوې چې د بل شنو د زړه نه به مې وځي دا چاوې چې د بل شنو د زړه نه به مې وځي سالار خو به تر مرګه ستا ارمان ساتي قسم دی ډېره مننه